در کشوری که ما زندگی میکنیم هزاران جوان تحصیل کرده داریم با مدارک اعلی، اما مشکل اینجاست که این جوانان تحصیل کرده با این مدارکی که در دست دارن زمانی که مراجعه میکنن مریم جان به یک دفتر به خاطر کار، پیدا کردن کار، که اونجا برشان زمینه کار مساعد نیست و خیلی هم ناامید میشن. ای که میرن به کشورهای مختلف تحصیل میکنن، زحمت میکشن، حکومت سرشان سرمایه گذاری میکنن، اما دوباره که به افغانستان میان زمینه کار نیست. امروز هم ما در امی بخش یکی از مهمانای خیلی عزیز با خود داریم که با مدرک عالی فارغ شدن و اما چندین بار هست که بدر دفاترهای مختلف میره و زمینه کار برشان هم مساعد نمیشه. بله، مهمان امروز ما جناب ابوبکر زلان هستند که لیسانس اقتصاد و حقوق هستند. دعوتشان کردیم و میخوایم که صحبتهایی را که در نظر گرفتیم با اونا شریک بسازیم. سلام جناب زلان، صبحتان بخیر، خوش آمده. سلام، سحر بخیر تاستا و دستاست و تلویزیون درنو طول لیدون کتا و منانال دیچه منګم دې محصلینو په استازیتوب راوبللو تر څو خپلو د زړو خواله تاسو سره شریکه کړو. زنده باشین. محمود، درد دلی که یک روز با ما کردین در سر سرک دیدیم و از این قصه کردین، گفتین که ما به هند تحصیل کردیم و خودتان هم نماینده محصلین در هند بودین. بین از مشکلات اول صحبت میکنیم که در هند محصلین ما با چه مشکلات سر دوچار هستند، پس از او میم به داخل افغانستان. مننه، بالکل همداسي. و هندوستان کې محصلین نه تنها هندوستان کې بلکې اکثره بیرونی هیوادو کې کله چې محصلین په بورسیو باندې که غیر رسمي دي یا رسمي بورسونو باندې لیږل کېږي ځینې ستونزې شته، او د هغوی کلیدي ستونزه د محصل یعنی عدم تسلط پر انګلیسي ژبه ده. چون موږ تاسې پوهیږو هندوستان ده که پاکستان ده او یا نور هیوادونه دي، هلته اکثره پوهنتونونه په انګلیسي ژبه دي، او کله چې له افغانستان څخه محصلین لیږل کېږي نو دلته ځینې ستونزې خپله محصل پورې هم نه، بلکې زموږ تاسې لوړ زده کړو وزارت پورې اړوند دي. لوړ زده کړو وزارت کې موږ تاسې یوه تګلاره لرو په نوم د سهمي ولایت. سهمي ولایت کې متاسفانه هغه کسان دوی بورسونو باندې لیږي چې هغوی یا پر واسطه باندې او یا هغه خلک چې په خپل د ولایت په سطحه یې جیګه نمره اخیستې وي، نو له هغوی څخه کوم داسې انګلیسي مختص ازموینه نه اخیستل کېږي پرته له دې چې انګلیسي ازموینه ترې واخیستل شي، هغوی لیږل کېږي بورسو باندې. نو هلته چې کله لاړ شي، اوس په ځانګړې توګه مثلا هندوستان کې موږ محصلین ولیدل، اویا فیصده یا شپېته فیصده محصلین نه توانېږي چې اول سمستر کې له ازموینو څخه په بریا موفق شي، ځکه هغوی انګلیسي ژبه په هغه معیار یا په هغه کچه نه ده زده کوم چې هغوی ته پروفیسوران یا لوړ مطلب استادان هلته هغوی ته ښوونکي تدریس کوي، نو له هغې څخه اخس ډېره ستونزمنه خبره ده. دغه ډېره جدي ستونزه ده. دغه ستونزه تقریبا هغه وخت کې چې موږ کله هندوستان کې برحال محصلین وو، له سفارت سره مو شریکه کړه، دلته چې کله راغلو د رسنیو سره مو شریکه کړه، بالاخره یو څه انحلال او حل ورته پیدا شو. اوس دلته خاص د هندوستان د محصلینو لپاره یو کورس دایر شوی دی، دوه میاشتې ده که درې میاشتې دوی باندې انګلیسي لوستل کېږي او انګلیسي چې دوی وایي وروسته له هغې هند ته عزم کېږي. دا یو مشکل. بل ستونزه، جدي ستونزه، هغه خپله د محصل یعنی هغه خپل هغه اخلاقي سطحه ده. کله چې محصلین دغه ځینځي خو اکثره چون د ولایت نه راځي، هلته د هغوی موخه مطلب زده کړې نه وي. هغوی موخه دا وي چې زه بهر یو هیواد ته لاړ شم، هلته زه خپل سیاحت وکړم، یو څه چکر ووهمه، خو چون مفته پیسې دي او برس ده، نو دا خو ډېر د ویاړ ځای ده، ځکه هغه محصل یعنی پر واسطه باندې یا کلي باندې د سوالونو جیګه نمره کانکور کې اخلي. دلته هم بر هر محصل وي، مطلب انجینری یا طب یا اقتصاد لوړ پانځوی کو، او چې نمره یې جګه ده بیا هغه رالیږي هند ته یا پاکستان ته. دا د لوړ زده کړو وزارت ناکامه پالیسي ده. جناب مثلا یک موضوع دیگه هم هست که در این قسمت میخوایم اشاره کنم که بسیاری از کسا همو چند نفر فکرشان نبرده و به این باور هستن که والا جوانایی که مثلا به هند میرن یا به دیگر کشورها میرن اینا درس نمیخوانن، مصروف سیاحت و تفریح و گردش میباشن تمام وقتشان، یعنی اینطور داستان ها وجود داره دیگه؟ بله، دغه تریوبری در اختیار ذکر دی، ځکه ما خپله یادونه وکړه. ولی در ټول محصلین د سینې دي، ځینې محصلین ما خپله شخصا په غیر رسمي بورسی باندې په خپل استعداد باندې امتحانونه ورکړل هندوستان سفارت کې، او په ډېره ستونزمنه توګه ما دوه کاله زه انتظار وم برس ته، تر څو ما یو برس ترلاسه کړ. نه مې واسطه درلوده، نه مې څوک، نه چا کوم وکیل معرفي کړم، نه کوم وزیر، په خپل استعداد باندې.
زین محصلین دسم شته مشکلات در بورسی بز تاسو لمړی کی تشریح کوم دوه قسمه بورسی دی یو رسمی دی یو غیر رسمی رسمی لوړ زده کړو وزارت پوری اړوند یو غیر رسمی سفارت پوری سفارت کومه آزموینه اخلي هغه د تخصص تجربه او د وړتیا پر اساس ده او لوړ زده کړو وزارت د نو بیا اکثریت دی بورسی یعنی زبای دا پر هغه کم د فساد په هغه باندې غړي او یا تقسیم شي او یا د ولایت په سهمه مطلب وکیل کولای شي په خپل سهمه باندې محصل ولیږي یا بل څوک یا زورواکه یا هر څوک دغه بورسی ستونزه لري او د محصلینو بدنامي یا د دوی پر ټنده یو د تور داغ دلیل هم دوی ګرځېدلی دي نور محصل هند کې هیڅ ستونزه نه لري فقط دا دوی وړې ستونزې دي یو د انګلیسي ژبې عدم تسلط او یو د محصلین چې کله هلته لاړ شي پر سمتي ژبني تعصباتو باندې تورن کیږي موږ تاسې ولله درې کالو کې په لسګونه محصلین زخمیان شو حتی یعنی تلف شول چې یوازینی علت یې سمتي ژبني تعصبات جناب زعلان صاحب بین سر از این صحبت بکنیم شما چند سال تحصیل کردین آمدین با امو مدارک عالیتان به افغانستان آمدین و اینجا هم امیدتان دایی بود در جریان درس که باید بین بر افغانستان در یکی از دفاتر کار پیدا بکنین و خدمت بکنین شما قسمی که خودتان گفتین و مثل شما عزیزای دیگه ای که بله. هستن بارها رفتین و بارها سر زدین به دفاتر اما زمینه کار براتان مساعد نشده دقیقا داستون زه هم باید زپړاګه کما او د خبرونې موضوع هم د ځوانانو عدم استخدام دی واقعا زموږ تاسو افغانستان په لنډه توګه وایم یو ځپل لای کړیدل هیواد دی څلور لسیزې دلته جګړې تیرې شوې او دا ستونزه زمين هیڅ دی او ځوان درکومه چې ستونزې ډېرې دي که هغه د نظام پر داخل کې دی او یا له هیواده بهر موږ تاسو بهرنیان ستونزې لري خو بعضې ستونزې بیا بعضې ننګونې ډېرې جدي دي یعنې که هغه مهر نه شي تاسې باور وکړئ د افغانستان فلاح او یا بریا او یا رستګاري بیا ناممکن نه ده یو له هغو ستونزو د ځوانانو ته نه پاملرنه یا عدم توجه ده تاسو باور وکړئ د کوم حکومتونه چې تیر شو د خصوصا دیموکراتیک حکومتونه یوه هم د ځوانانو لپاره ځي خاص پاملرنه نه ده کړې تاسو وګورئ په نوره نړۍ کې ځوان قشر ډیر قدرمن او ارزښتمن قشر دی هلته حکومتونه دوی باندې پانګونه کوي سرمایه ګذاري پې کوي دوی ته تخصصونه برابروي تحصیلي زده کړې ورکوي بالاخره دوی ته د رهبرۍ چانس ورکوي دوی ته یعنې د هیواد کې په سیاسي تصامیمګیریو کې یعنې ونډه ورکوي متاسفانه افغانستان یو له هغې هیوادونو څخه دی چې نه تنها دا چې ځوان ته وظیفه نه ورکول کیږي د هغه تحصیل ته هم پر ډېره بریده توجه نه کیږي او راغلو بیکارۍ ته دا خو یو ډېره لویه ستونزه ده دا نه تنها مطلب هغه محصلین چې دلته افغانستان کې له پوهنتونونو فارغېږي که هغه خصوصي او یا دولتي پوهنتونونه دي بیکاره پاتې کیږي بلکې داسې محصلین شخصا زه خپله له ما سره زرګونه داسې محصلین دي له پاکستان نه له هند نه له ایران نه له ترکیې نه راغلي دي یو محصل چې کله دولس کاله دلته دا کړي کې څلور کاله لیسانس بیا دوه کاله ماستری یا بل لیسانس اخلي نو دلته چې راشي بیوروکراسي سیستم دی هر ادارې ته چیزی بسیار تشکر جناب زلان صاحب امیدوار هستم که زمینه کار برای نسل جوان برای خصوصا کسانی که تحصیل کردن مساعد شود الهم وقفه داریم